السلام علیکم تاسو ګورئ پروگرام الیکشن سپیشل نن ما سره د لندیکوتل د سیمه یو ډیر محترم او ډیر ملنګ سارنسان شیخ القرآن او حدیث مولانا تې سنلاسې وناسته په خلاص ور سره د جمعیت علما اسلام د حلقې کابل مشر مفتی جاس شینواری ناستې په گچلاس او شاته تاسو څخه ریچ یو شمېر کارکونان دي او د کمپین هغه ځای کړه د کور په کور اوجره پوجره ګرځي زړونو مخکې دا غواړم چې مولانا تونسین الیاسف د دې تعارف موطاج نه دی ټول عمر یې په درس او تدریس کې تیر کډای ځای خلکو تیا زم نو تربيت ورکلای دی د ممبر او د مسجد او د جمعات خاوندې مدرسه هم لري درس او تدریس سره علاقہ هم لري عجيبه غوند نظام دی چې دلته کې چې کم ملنګسار عجزه عالم سړی هغه پوسشاته داسې ډيري ډلي ني او داسې خلکو بس ډلي چې هغه دولت ته وغل لري خو بیا هم په دې ټوله نه کې الحمدلله نیکان صالحان خلک هم د میدان خالی نه پری وي او کټول ټاکني د لانډ دی ګراسټ لیول باندې وی او کومرکزي او صوبایي لیول باندې وی نومونګه د خاغلی او خیسته مشران عالمان هم پکې برخه اخلي مراکه کو د پی کے 69 امیدوار دی د جمعیت علماء اسلام ل طرفه خیبروان د پارا چه علاقہ مشتمل ده په لنډی کوتل سبډیویژن خواله ملاګوري سیکشن هم منسر ده د ولا کنه پسدل ترجستر ووټر دی او زاول غواړه ما چې مولانا تې سنلاس په سره یو خبر وکړم او بیا مفتی جاسم نواری سره خبر وکړم شیخ صاحب پروګرام کې هر کله هر توایم په خیر راغله خیر الله علیه اللهم خوش الله رالحمہ و بارک خادرته ویه اسکه خوتا درس او تدریس او زم چې عالم سړی ت سره ضرورت مني چې پښتنه تلو کړی زکه چې نبی وارسان ایتاسو او ډیر پهوها او شعور لري خو بیا هم عملی چې کوم سیاست ته پایله زل پکې برخه اخلي کمپین دم سٹارټ کړه دی څنګه محسوسه ډیر خو محسوسوم ډیر خله اطمینان دراته ټول مشان او علماو په مام ان اتفاق او ما وشده دی چې به خیر او برکت وي دام د دین یو حصہ لګیا یو کور پکور وګرځو نتیجه الله په والا الله په حوالہ اکثر ځین خلک وای شي را د عالمانو او مفتیانو په سیاست کې څه کار دی ما بار بار سټډي 홈 کړی او ما اور تو ویلیو چې اصلي حکومت خو د عالمانو کار دی بهر چی دوی ته حوالہ شي لګورته وایې شریله حاصله خلک پواګی نک ولی عالمانو باندې دا تور لګی چې دوی سیاست کې څه کار دی ستو دې راخه خبر کړی حقیقت کې د سیاست چې د انبیا و دی او اغه نورسد علما و دی او دا سیاست چې څنګه ده شو د دغه وینه ګنده شوای چې دا سم سم خلک ور کې نشته علماء ور کې نشته که دا علماء ور کې رااله دا سیاست به صفارشي بیا به علماء سیاست کې بدنامي کی نه بلکې دا کار دوی علماء دي ها شیخ سیم په دې وطن کې ته هم ژوند کوي ستاو کا ته چې نپکی بجلی شتا نپکی وبسته دی ځوانانو لپاره لوب میدانونه نشته دی نور هم مونږه خويندې میندې دی چې یغه په مشکل کې کی وي اسپیټال کوم سہولت نه لري ته څو ګومان کړي چې دا تیر دلته ایم بی ګا نه وي مینې ګان تیر شوې دي دوی ولی ناکامه شوې دا وطن ستونزې ولی هواره نشوي اصل کې د عوامو لوګ شعور نکار واخښته او دیاندار او ایمانه دار او اماندار کیهادت وړاندې کو دا مسائل ټول ور سره حل کیدای شي دا چې نه دي حل شوی دموږ استاد سو دي عوام خپل کمزوري ده ذهني دا څوک وړاندې کو چې هغه اماندار نه وي دي اندار نه وي قوم ته خپل حقوق ملون شي ها الحمدلله لندیکوتل کې مذهبي شعور ډیر زیات دی او بیا خاص کر جمعیت علماء اسلام یو خپل ووټ بینک لري چې هغه خپ مزبوت دی په لندیکوتل کې هم جامروت کې هم خو بیا هم زغوار ما چې نور لس باندې منتغاګو کړو خصوصا مونږه چې کمې ماين دي خويندې وي هغه تعلیم او علم هم لري لګغوي ته وایا چې جمعیت علماء اسلام لولې ووټ ورکا یو مولانا لولې ووټ ورکا او په عامي او عالم کې با په ایوان چې کوم واغوي چې هغه کوریدورس دي دواله کې به فرق سي دواله کې به فرق دیمه د ټولو عوامو ته هغه نارینه وي هغه ځانانه وي هغه ته ما دا پیغام دي چې جمهور علما اسلام یعنی هغه چې څښت کوم کار کون ولیاړی امیدوار وي کتاب باندې تاسو مہر اوه دی د غدیا نه دار قیان دا قیان دا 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 کی نه د قیادت وړاندې کړی د دې اصل او جداد چې حلقو کې خیانت دی نو که دا شاو شو ان شاء الله چ دوی به هم خوشاله وي او امیدوار به هم خوشاله وي ماشاءالله شیخ سیب خبرونه بعد زغوار ما چې مفتی اجازه هم یو دوه خبر یو که زکه چې مفتی اجازه د جمعیت العلماء اسلام یو سینیئر رکن دی او حلقې قبایل بلکې نائب صدر هم د یغار سډیل کې مفتی سیب اول رد ادا دا ویا چې شیخ سیب کمپاین کې ته هم برخه اخلي ملګری نيور سره س ستراتيجي جوړا کړي راټ فرورې پوري بسم الله الرحمن الرحیم نو مونګه چې دا شیخ سیبو را محقق کړه دغه څنګه چې شیخ سیبو ویلا د ټولو علماو او د مرکزي او صوبایي جماعتونو او د مونټولو مشورات باندې او بند باندې د تیمات کولو د نتيجه د شیخ سیبو لاړ دی کړي کور کڅه کڅه باندې ګرځي مونګه پروګرام دا دی چې د حکومي محرومیت دلته دې کتا څو چې ذکر د دی وکړو ګوره د هر محرومې د خاتمه لپاره یا خپل حق ترلاسه کولو لپاره د ورځې شې نه ضروری چې دا په دې نورو امیدوارانو کې نشته په جماعت اسلام کې په هغه کې اول چې کوم دی د امانات <muchin> چې سره وي امانتدار وي چې امانتداری اده کوم په حقوق باندې یاد کوم چې کوم ضروری ضرورتي اړی بندي یا کومپرمايز نکي او هغه شیخ په عوامو ترسي یو دا ضروری زمونږ قومي دورانو <muchin> کې نیو دا دوی ثابت کړی نه مونږ ته وایي نه ضرورت نشته دویم ضرورت چې کوم د اده جرأت او د شجاعت ته د مضبوطوالي ده ا په دوی کې نه ست زکه چې مونږه کوم د وطن حقوق دي نو داغه دا هغه قوتونو په لاس کې دي چې اځور اوردي خو په دې خلکو کې دا جرأت نشته چې دې زور اورو خلکو ته مخامخ شي يا دوی پسترګو دو کې سترګي واچي يا دوی غريوان دو ته لاس و اچي دا جرأت صرف جمعیت علما اسلام کې دا هميشه دوی دا ثابت کړې ده چې جرأت صرف جمعیت علما اسلام کې ده ورسره دا د دې د اړ پوښې ضروری ده دا. mm -hmm. موږ داسې خلک را مخ کې کړو چې اغوی سره په هني ديني نالجني ورسره نور جنرال نالجني ورسره داس قسمه دوی سره یو شینی او اس خلک پیسو باندې مونږ را مخ کې کړو نو بیا د اغینت ایجاد غي جه د حکومت اس ګورې چې محرومي ده نو مونږه داسې یو قیادت را مخ کې کړل الحمدلله چې په اغې کې په ها نالج همستا وي اسلامي همستا وي دنیوي همستا وي په اغې کې کوم د دیانتداري دیانتداری همستا او عجزېم او عجزېم مداخلات ساری او ور سره چې کوم دی په د کې یو جرأت همستا زک ایجاد د جرأت مند ډله سره تړاو ساتي نو مونږه د خلکو نه غوښتنې دادې چ تاسو په جمعیت علما اسلام باندې اعتماد وکړې او یو څه ضروری خبره کول غواړم چې په دې هلقه باندې سرمایدار رغړي کې تاسو خیال کړی بس راوړی او دوی ګومان داوي الام کې مونږه د خلک غیرت مندي جرأت مندي ټیکره د 2 4 پرسنټ شي کومه د اوب زمير پیروش وی یا د کومه د دولت نه متاثر کږي خو مونږه ځن 90% 95% خلک چې کوم دی دا پښتانه دی غیرتمن دي اوس په ټوله پختونخوا کې دا مشهور دی چې ګویا کې دا حلقه او د دې د اوټران چې کوم دی برايي پروختي نو مونږه په دې ایجنډا هم راغریو چې مونږه یو ملنګ او درويش امیدوار را مخ کې کړي دی او انره لول عزیز موږ دا امید دی او دا اعظم دی او دا توکل رو دو کوم نه چې د سرمایدارانه سیاست له دوی شي کستور کوي دی په ریلا او دا دا, دا موږ اعظم دی چې دغه لیبل او دغه تور دا چې مونږ په دې سیمه لګیدلای دا به ان شاء الله مونږ غوینه بل مولانا صب دا عمر باندې او تور لګیدلای بیٹ والا جدا بیٹي چرانه لره د خکم تاسو مشر لګلاس لګ بیٹ والا ته وایي چې سواخو الیکشن کمیشن او عدالت خبره نو بیٹ والا خدا شي دې چې هغه خپل حماقتونو وجه نه دی حتی ورسیدل دوی وس هم دماغ ځای نه دی راغلی ام دغه الزام تراشي دغه کنزله د دروغ تورونه لګول د دوی د اول او اول په د خپلو دروغو داو باندې دوی د تختې له تختو ورسیده او چې بیا کل غرور او تکبر او الزامات او سیاست شروع کنو بیا د تخت نه بیرته تختې له لاره نو اوس په کارداش کم اس کم شهور نه کار واخلي او پر ادیکې زموږ دو دو ته کوم دشمن یا مخالف ضرورت نشته د دوی خپل برباده لپاره خپل ځان د ډوبول هو لپاره خپل ځان ځان من خپل خپل یار څو خپل ها په خیره کې غواړم شه شيپتاصو هم مفتي سیپتاصو هم زنه په دې مونږه وطن کې داسې ځوانان دي چې هغه د عالمانو د مولایانو صاحبانو په سوشل میډیا باندې ډیر تزهیک ها اګه مزاکه موڑا وی او یا baseX په داسي چی په تصویر باندې کرخي وکا لګاغه مورو پلار یا خصوصا مشران او تي میسج ورکړه او خصوصا د ځوانانو ته څسم میسجر کوي چې دا رنگه حرکتو سره هغه تربيت باندې څومره غلط اثر لوګي او څومره ګونه اورداسي لګي د کوم چې دوی د حرکت کوي د نوځوانانو ته هم او د دی والدینو ته هم بلکې مخالکو تزه دا پیغام ورکوم چې دا تزهیک او دا استهزاء او دا توهین د مسلمانم جایز نه دا یو عالم پسن کې جایز شي میګام یو ځای کې ویل قران کریم آیاتی کریمه ده مفهوم دا څه دی چې تاسو د دیبوتانو د دیپوت پرستانو د دیبوتانو تم کنځل مکوئ آی چې دا کنځل او دا توهین د بوتوورستانو بود، بوتانو هم جایز نوی نو د مسلمان بسنګ جایز شي یا د عالم بسنګ جایز شي دا بدی مانی خپل ځان له نقصان ورکه یا عالم تبيس نقصان ورنک دا می ورته پیغام زې چې د تذحیق نه او د دغه سهزان او توهینی کاروایو نه ځانو ساتي دا د دوی هم फायदा ده د دوی والدینو هم फायदा ماشاالله مفتی ستاسو باندې ماشاالله اخیری پیغام زاد خپلې هلکی خلکو لدا او کوم حکومت خبره شته شوکله د پوری ماتهات شو یعنی بدخلاقی کول په سیاست کې غالم غلوچ کول لاشي کوم دی دا یو غلط روایت ته باید صدا ونکړو موږ د همو نوکرو په باز زین کې موږ محسوس کړی دا چې موږ شرطه هغه کو پوستر لګو یا جندل لګو نو دا باز خلک چې کوم دی داراځي او دا کار کوي چې بیا هغه شایدا غیزه دا نه راغو نشي کولی خدای دې دا شی کوي د دې انجام بیا دار اوزي چې دا خو به هرڅه کولای شي نو دا یو غیر اخلاقي حرکت دی او دا هرڅه کولای شي مونږ دا نه کولای که تاسو ویل چې دوی وایي چې به ترانه لري که په ان کې مونږ دا سیاست نه مونږ سیاست شرافت او دا اعلی اقدارونه ډک سیاست خلک وایي نه مونږ شاله زال نو دوی دا خپل حرکت دی او وایي هم تو دشمن کو به پاکیزه سازا دیتے ہاتھ کوټاتې نه هي نظروسه کېرا دیتے مونږ دا شینور سره کو مطلب دا چې دوی دا حرکت دوی دو خپل مانځپکې یو نن په معاشره کې بیا هغه سړی سپک شي چې کوم دا غلط حرکت حر هرڅه د درون نظر پکاره د پکاره دا مونږ په سیاست کوو اختلاف رائے بلرو او د دې په معنا نه نشمایو بل توهین به کوو بلکې پکاره دا چې هرڅه ښکстаўه او جړېله راشي نه مونږ جړېله سوکرا دي مخالف امیدوار مونږ غواړم هم وایو هغه سره خرم یې هم کوو نودا شې پکار دی او دا بدخلکاین په خپل همشته نه پکار دی خپل کشنال هم په دی باندې پوهه زبردست زبردست پیغام شیخ الحدیث مولانا تسین الله صاحب څوک چې نامزد امیدوار دی د جمعیت علماي پاکستان برائے پی کے 69 خیبر وان او سره مفتی اجازه څوک چې د جمعیت علماي اسلام حلقہ قبایل مشر دی خپل پیغام چې بایر چې علماو کډه روکو باید چې alemão سوایبانو قدر وکړو باید چې برداشت سیاست خپل کړو باید چې انتخابی کمپین کې د یو جماعت جاندا یا پوسټر هم راونشلو باید چې ورولای سره مقابله وکړو باید چې ځوانان سره او صرف عالمانو نه بلکې شیخ سیبویل چې عامیانو قدر هم وکړي باید چې مشران او مور اپلار نظر په وساتې چې شرطه تاسو بچای چاته ازار و نرسې چاته تکلیف و نرسې راځي د جمعیت علما اسلام د دغه مشران دا او دا خبره منو برداشت سره سیاست کوو خاصه کمپین کوو او زداغه قومه چې ووټس تاسو خپل امانت ته خو استعمال ادا حالت کے اوکڑے چلک سو چوکڑے چوک صحیح مانو کے حقداری ہر شرط خادو سی اللہ پامان پا